को गवर्नमेंट टेक्निकल एंड वوکیشنل سنټر عمرزو کې موجود یم د سوشل ویلفیر مشر راغلی شعیب خان دغه شانتي د یوت چې کوم دینو مشر راغلی د محکمې عثمان خان دغه شانتي د مامزه یونین اف جرنالست صدر چې کوم دی فیض محمد دی او زمونږ تکړه سوشل ورکر چې کوم دی ظهور احمد ظریف خیل صاحب دینه مخکې چې کوم دی ارشد عمرزی او د هغې نه علاوه چې کوم دی داسې یو شمېر خلکه راغلي یقینا نن چې موږ دغه کالج کې څه ولیدل د دغه ماشومانو دغه ټیلنټ په کومه طریقه باندې هغوی کپړې تیارې کړې وې یا نور کوم څیزونه تیار کړو مونوګرامې خلکو پکې ډېره سودا مو کړله او یقینا دغه پرنسپل کوم مشر چې کوم دی امیر صاحب پرنسپل دی نو هغوی ته دغه کریډ ځي او بیا د هغوی هغه سټاف ته چې کوم دی چې کوم کوشش وکړو خبرې ترې به کوو دلته کې زموږ سره کوم سټوډنټان دي مهمه خبره دا ده چې د میل سره سره د فیمیل هم په دې معاشره کې یو ډېر مهم کردار دی چې څنګه ویل کېږي چېرې 52% چې کوم دی د ملک کې زنانه دي نو دلته کې موږ زنانه یا بندیوانې وساتو یا چې کوم دی هغه میډیا ته نه راځي یا هغوی یو قصب زده کړي یا تعلیم وکړي نو په کور یې بندیوان وساتو خو دې کالج کې چې کوم دی نو دغه یو ټرین هم چې کوم دی نو ډېر عام دی چې کومې ماشومې سره یا خور سره بچی سره خبرې کوي نو هغوی خپل دغه اونر چې کوم دی دغه سکل چې کوم دی دنیا ته ښودل غواړي کوم ځای نه راځئ جي یو څه وایي په دې السلام علیکم زما نوم ریما دی زه تنګي نه راځم جی جی اور تنګي کې چې دی نو هلته ما خپل سیلون هم کولو کړی دی او زه دلته بیوټیشن کورسز کوم زما 1 ایئر شو جی جی اور جی جی اور هلته چې دی نو کلاسز هم ورکوم سټوډنټ له چې کوم غریبانه دي هغوی له هم زه کلاسز ورکوم فری کې او داسې چې دی نو خپل دلته کلاسز راځم جی تاسو کوم ځای نه ځئ جی زه د شیرپو سره تعلق لرم او زما نوم کرن دی زما هو تقریبا ما ډي ډي ایم د تنګي نه کړو تنګي ټیکنیکل کالج نه او بیا زه د هغه ځای نه دلته راشفټ شوم ما دې ځای نه فیشن ډیزاین وکړو او اوس زما دلته کې لیول 2 مې وکړو د بیوټیشن نه او زمونږ شکر الحمدلله زما خپل بوتیک هم دی خپل کور کې مو سټارټ هغه شته دي او اوس زمونږ بیوټیشن هلته کې خپل بیوټیشن هم کولو کړی دی خپل پارلر هم دی تاسو جی جی زه د عمرزو د میرې یم امیر خان کلي نه راغلی یم دلته ما ډېر کورسونه وکړل ډېر څه مې زده کړل سر دلته چې کوم کورسونه دي ما هر څه وکړل فیشن ډیزایننګ ډي ډي ایم او کمپیوټر اپریټر مې وکړو او بیوټي تراپي سکین کیر د هر څه مې وکړو اوس بیوټي اینډ هیر اینډ سروس دا کوم او خپل پارلر هم چلوم 4 سال مې وشو بوتیک مې هم دی کتونکو هغه کونډې رونډې یا هغه یتیمانې چې هغوی سره بل هېڅ هم نشته دی دې کالج ته راتلی شي هنر څنګه چې دې خورو وي چې زه اوس خلکو ته ټرین ورکوم او خپل چې کوم دی نو دغه شانتې بیوټي پارلر هم چلي دغه شانتې هغوی داسې غریبانان چې بچي دي خاوندان یې مړه شوي دي نو دې کالج کې هغه چل چې کوم دي زده کولی شي بلې کمرې ته به ځو زموږ سره کالج کې چې کوم موجود یو کومه میله لګېدلې ده دغه ماشومانو ټیلنټ دی دغه ټول به تاسو سره متعارف کوو د میل هم د فیمیل کمپیوټر چې کوم دی د نن سبا د وخت ډېر زیات ضرورت دی دلته دې سټایل ته موږ رالو دا څه به وایې موږ ته په دې موقع باندې السلام علیکم جی د بس هغه وایي چې زموږ انسټیټیوټ کې د سټالز لګېدلي یو خو د سټوډنټس ډېر ښه څونه عرصه تیار کړي دي هغوی پکې دا سټالز لګولي دي خپل چې صاحب چې څونه محنت یې کړی دی 6 میاشتې کې چا پکې کال تېر کړی دی هغوی چې کم خپل محنت کړی هغه نن ډسکرایب کړی دي دوی ته چې څوک پکار دي چې ټولو له پکار وي چې دلته وزټ کړی موږ ډېر څه زده کړل چې څنګه ما ته ویلو چې لکه اوس نن موږ چې کوم سټال لګولی دا موږ د سیویز دپاره لګولی دی چې سیویز دپاره په مارکیټس کې ښه په زیات رینټ باندې لکه دوی ته تیارېږي سیویز دلته والا موږ په ښه پرایس باندې سیوي چې دی هغه والا تیاروو
دا تاسو ګوره دا مونوګرام دا د لاسو جوړ دي دا تاسو وینئ که نه د دې راته څوک بریفنګ به راکړي دا څونه وخت کې جوړېږي؟ السلام علیکم. دا خو مونږ یو هفته کې جوړولی شي مونږ له چې څوک اډر راکړي. دا مونږ په پینټ باندې جوړوي. دا مونږ ټریس پیپر باندې مونږ ځان ته ټریس واچو هغې نه پس بیا مونږ پرې کې په پینټ کار وکړو نو دا په هغې جوړو. دا چې اوس دی دا مونږ بلاکس لګولي بیا هم په امبرایډري کړی ده او دا مونږ بلاکس لګولي امبرایډري کړی ده مونږ. صحیح. دې بل طرف ته به راشو دا د دې ځای جوړ دی دې باره کې به موږ ته څوک بریفنګ راکړي؟ صحیح. دې څوک نشته دی ښه دې له به راشو څه به وایې دې باره کې دا څومره وخت کې جوړوې دا څنګه جوړېږي دا څونه کورس وکړو؟ سر دا مونږ شپږ میاشتې په دې کې لکه مونږ داسې ډېر کارونه چې هغه مونږ وکړو لکه دا اوس دا پهله دا مونږ بلاک وکړو بیا هغې له پینټ ورکړو بیا هغې باندې امبرایډري وکړو. دا هغې نه پس بیا سر لکه دا تقریبا 3 میاشت بعد لکه دا هغې نه پس روباسي دا هغې نه پس دا لکه بیا استعمالولی شي. دا سر دا شو او دا سکرین دی سر او دا بلاک دی او دا سپری دی ایکسرې باندې مونږ ډیزاین وباسو بیا هغې نه پس دا مونږ هغه سپری په دې تاسو له څوک اډر درکوي نو؟ جی سر اډر خو راځي اوس مونږ لکه شپږ میاشتې لکه دا وکړو اوس لکه مونږ ته اډر راځي. صحیح شو اډر دوی ته راځي. ښه دا تاسو وینئ دلته به راشو دا چې کوم دی نو دې باره کې به تاسو راته بریف راکړئ. دا زموږ ډي ډي ایم کلاس دی ډریس میکینګ او دا زموږ 6 منथ کورس دی. دې کې چې دی نو چې موږ ته یې څونه کار ښولی دی سر دی کاپۍ کې دی دا زموږ پریکټیکل ورک دی او دا چې موږ ته چې دی نو ردي ښه باقاعده چې دی نو دغه کېږي دا سټیچنګ او سره موږ چې دی نو دغه جوړ کړو دا پیټرن هغې نه پس هغه موږ چې دی نو دغه ته ټرانسفر کپړې ته او هغې نه پس چې دی نو موږ رای سټیچنګ وکړو او سر زموږ چې څونه دی 6 منथ کې زموږ څونه کار شوی دی ناغون سر زموږ دی کاپۍ کې دی او دې نه علاوه سر مونږ اډر اوس د قابل شو چې مونږ کسټمر راشي هغې نه مونږ اډر مغشتی شو او خپلې کپړې چې دی نو خپل ځان ته خپل کور والا ته غونډه چې دی نو سر مونږ خپلې کپړې تیارولی شو. خپلې کپړې تیارولی شي. تاسو چیرې زده کړه؟ جی او جی. ستاسو کور خرچه اخراجات په دې چلیږي چې څه فن دې زده کړی هنر؟ او جی لږ ډېره او جی. صحیح ده. ښه کتونکو دې کې داسې غریبانانې زنانه دا وګورئ جي دا د دوی د ګوتو جوړ دي. ښه تاسو به چېرته غټ شاپ ته تللی دا وګورئ جي دا په ګوتو باقاعده چې کوم دی رخسانه بیګم دا جوړ کړی دی او په دې باندې باقاعده بیا قیمتونه لګېدلي. یو بل سټایل ته هم بوځم او د بل سټایل چې کوم دی تاسو ته ښیم. دا میزاډیر چې کوم دی یو پسمانده علاقه چې سیلاب 50% یعنی مکمل دا سیلاب دغه کړول ته کې دغه کالج هغه د هغه ځای خویندې چې کوم دي دا د ګوتو جوړ دي دا په 1.5 روپۍ باندې دا پکار ده چې موږ د دې خلکو نه سودا وکړو او د دوی د هنر ته دوی له موږ داد ورکړو. زه بیا هغه خبره کوم چې د میزاډیر د کالج یا د انتظامي زما د غږ بوري بلکې ارور ولاړ دی دوی د هنر چې کوم دی یا نورو خلکو ته ولې مخکې نه ځي چې نور بیار ګړی شوه ایسوګې شو سارسنګ شو جورش شوه دغه شانتې میولې شوې دغه ډېره پسمانده علاقه ده خو چا ته پته نشته موږ ته هم نن پته لګي نو دوی هم چاته نه وایي. خو بهرحال دې باره کې به لږ موږ ته بریفنګ راکړئ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر دا څه جوړ کړي دي ما ته لږ ووایه. سر ما پکې کومې کپړې چې مې جوړ کړې وې سهار نه هغه ډېرې پکې ووتې یو 2 سوټونه پکې پاتې دي. خرڅ شو تا ښه دوکانداري وکړه؟ ها جی ډېرې پکې ووتې. د کالج یا د میزاډیر هغه خویندو ته څه میسج ورکوئ؟ بس موږ خو دا میسج ورکوو زموږ د لیول 2 دی لکه لیول 3 پکې زموږ نشته دلته چې دا کم دی دوی ټول لیول 3 دی موږ په لیول 2 کې د لیول 3 کار وکړو. دا د ګوتو دا کم کار چې دی زموږ صرف ډي ډي ایم کورس دی د ګنډلو هغه دی موږ پکې ټول د ډیزاین دا لکه دا د لیول 3 کې راځي موږ په لیول 2 کې وکړو په 6 منت کې. کور کې کوي خلک موږ ټول کوس راځي اډر ورکوي ټول کار گزاره روان جی ولې نه ډېر نه بس چې بس څه پې زموږ خرچه راغلي هغې ته ګورو زیاتې نه هلې نه جی نو ولې ځان له به څه ګټې نه هنر بس دا ډېرې دي زموږ دپاره. دا ډېرې څه وایې تا؟ السلام علیکم. دې موږ وایو چې د 6 منت کورس کې موږ ته څه ډېر زیات زده کړل یوازې د ګوتو کار ګنډل سلایي کړۍ موږ هر څه زده کړل. هغې د محنت هغې موږ ته زیات وخوړل موږ ته زیات زده کړل. میډم د کوم ځای ده؟ میډم د مردان ده. ګوره دا وګوره ښه هنر چې کوم دی دلته چې څونه میډمانې دي یا د کرک پېښور یا د مردان ښه د 400 چې کوم دی دې نه پس به راځي چې یاره هغه به خلکو ته ښودنه وکړي نو دا هم یو دغه خبره ده.
خو دغه میزاډیر زموږ علاقه پسمانده ان شاء الله د کالج نه به دا خویندې به مخکې ځي نور خبرې ترې به کوو زموږ سره. کتونکو دغه سټال ته راغلي وو کوم چې په عمرزی ټیکنیکل اینډ ووکیشنل سنټر کې دې ماشومانو دا کم ټیلنټ ښودلی نو په کم انداز کې زمونږ چیرمین چې کوم دی د محمدزی یونین اف جرنالست فیض محمد هغه پکې ښه د سودا م وکړله خو بس هغه چې چېرته کې ځي نو کور ته به ضرور څه ناسه وړي نو دا مینه ده او ویسه وي بچو سره کوروالا سره دوستي جوړه کا نو دا عادت مې پکې ډېر زیات خوښ دی خو هر ځای کې چې پیسې پرېږدي. نن دغه خویندې هم ډېرې خوشحاله شوې چې هغوی دا سټالونو نه د خلک راغلل او سوداګانې وکړو هغوی ته داد ورکړی شو. خو شعیب خان راسره موجود دی ډسټرکټ سوشل آفیسر دی په دې باندې ډېرې زیاتې ذمهوارۍ راځي یو خو د سکیل بل خوا د معذورانو بل خوا چې کله چېرته سټالونه لګي یا د ضلعي انتظامي څه ښکلا وي نو هغه سوشل ویلفیر باندې هغه ټول بوج راشي او هغه فنکشن جوړوي یا بل چې د زنانو کوم روز و 8 مارچ په هغې باندې چې دوی کوم فنکشن وکړو په هغې کې زنانو کوم سپیچونه وکړل یا هغوی ته کومه حوصله افزایي میلاو شوله نو دا خراج تحسین وړ خبره ده. شعیب خان نن چې تاسو کوم د سټال باندې رالی دی خویندو بچو سره میلاو شوې د دوی د ټیلنټ ته په کوم نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. واقعي ډېر ټیلنټډ ماشومان دي او لکه د دې ټیلنټ هله موږ ته پته ولګېده چې د امیر صاحب زموږ پرنسپل د دې حد ایگزیبیشن وکړو یعنی نو دا ټیلنټ به لاندې د خاورو نه پروت و هېڅ چاته به پته نه لګېده چې په عمرزو کې داسې یو کالج او داسې د ګورنمنټ د طرفه یو فیسیلیټي هم موجود ده خو دغه وجې نه را چې زه د دې شکریا ادا کوم او دوی د داد ورکوم چې دوی په عمرزو کې د زنانو دپاره خاص کر چې زنانه چې کوم دی دا زموږ د ډپارټمنټ یو حصه ده او ومن امپاورمنټ باندې موږ ډېر زیات کار کوو چونکې مینډیټ زموږ دی نو هغې د وجې نه او بل دا وګورئ تاسو دې کې به زیاتتر خواتین داسې چې هغه غریبانانې ښځې به یې د هغې به چې کوم دی یا والدین چې کوم دی دغه وي بوډاګانې یا به هغه معذوره وي یا به دا خلک چې کوم دی بیوه وي لکه د دې خاوندان به وفات شوي نو داسې خلک چې کوم دی دا یو د سټیج ته راوستل دوی ته هنر خوله دوی په خپلو خپو ودرېدل دا ډېره غټه خبره او زما خیال دی چې دوی یو غټ جهاد کوي په عمرزو په یو کلي علاقه کې ولې چې په ښاریه علاقه کې خو زنانه خپل کورونو نه روزي هغې ته فیسیلیټیز اویلیبلی هر طرف ته چې کوم دی ګورنمنټ ټیکنیکل ایجوکیشن یا سوشل ویلفیر یا د ټي ایم اے سنټر موجود وي خو په کلو کې چې کوم دی دا کار ډېر زبردست کار دی. شعیب خان دلته موږ د میزاډیرو ولیده د هغوی خویندې راغلي دي سټالې لګولې چارڅې خو ما چې کوم ټیچران ولید یا د مردان کارک یا د بل ځای که نه د دې څه وجه کیدی شي چې دلته دا هنر مخکې ونه یا د دې ځای دا زنانه چې کوم دی بهر راوتې نه دا خو چې د ډپارټمنټ دغه وي یو خو دا وي چې یاره لکه ډپارټمنټ په میرټ باندې کوشش کوي چې زنانه والي اوس میرټ کې او سروس رولز هم ډېر میټر کوي لکه بعض سروس رولز کې د ټي ټي بي چې کوم دی هغې ذکر نی بورډ آف ټیکنیکل ایجوکیشن وي نو اوس بورډ آف ټیکنیکل ایجوکیشن نه کېدی شي داسې زنانې چې هغې ډپلوما ورسره نه وه او د دې ریکوایرمنټ یې نه پوره کولو دې وجې نه ګورنمنټ یا ټیکنیکل ایجوکیشن چې کوم دی د بل ځای نه هایر کړي خو دا هم یو غټ اقدام دی چې د بل ځای خلک راشي او دې ځای خلکو ته او زنانو ته یو هنر وښیي او دوی چې کوم دی هغه قابل کړي چې دوی خپله بیا مخکې ټریننګ ورکوي ګوره تاسو وکته چې اکثر زنانو ویله چې موږ کور کې بوتیک جوړ کړی دی کور کې بیوټیشن سنټر جوړ کړی سیلون هم جوړ کړی دی نو دا د دې زنانو چې کوم دا د بهر نه راغلي دي د هغې ثمرات دي چې خلکو ته دغه رسي اوس د خپل طرف نه به عامر خان له څه یقین دخاني ورکوي؟ یاره جی عامر خان چې کوم دی انشاءالله زموږ خپل په نیکسټ ویک کې داسې یو ایگزیبیشن را روان دی او عامر خان چې کوم دی مونږ خو دا هم وایو چې یاره د دې حد خلک د دې فیسیلیټي نه ګورنمنټ فیسیلیټي نه چې مفت هر څه ورکوي نو خلک فایده والي او زیات نه زیات خلک راشي او د ګورنمنټ چې کوم دی په ومن امپاورمنټ باندې او لیولیهوډ باندې چې کوم فوکس دی چې هغې ته تقویت ورکړي. تاسو ټیلنټ وکته که نه سوشل ویلفیر ډپارټمنټ به د دې زنانو دپاره یا د دوی دا کومې سیمپلې چې دي نو انشاءالله موږ کوشش کوو چې لکه خپل دا ایگزیبیشن وکړو یو کمباینډ ایگزیبیشن وکړو او هغه موږ چیمبر آف کامرس چې کوم 400 چیمبر آف کامرس دی هغې سره خبرې وکړو او د دې چې کوم پروډکټس دی جوړوي په دغه باندې چې څنګه فیض محمد صاحب ویل چې یاره زموږ داسې د سکولونو کې یونیفارم ورکړو نو سکول او داسې غټې غټې شاپس ته دی کنیکټ کړو چې دوی ته کورونو ته کار راځي او انشاءالله دوی چې کوم دی هغه کار بیا یا چیمبر آف کامرس سره دی کنیکټ کړو چې هغه چې کوم دی دوی ته په کورونو ته دغه راځي ډیمانډ راځي او هغې مطابق دی دغه ورکوي.
ډېره زیاته مننه کتونکو په دای کې شعیب خان فیض محمد پکې زموږ د مامزه یونین اف جرنالست صدر ظهور احمد ظریف خیل صاحب پکې عامر صاحب دی خلکو له بلنه ورکړې وه دي د حوصله افزایۍ دپاره شعیب خان چې عامر خان له د کالج د سټاف له کومه یقیندخاني ورکړه یقینا دا د ستاینې ده موږ یې مننه کوو مخکې به ځو زموږ سره کتونکو یې جرنالست فیض محمد دغه هر څه ولیدل دوی بار بار دغه کالج ته راغلي دي د دې کورج هم کړی دی همدغه وجه چې نن دا سټوډنټانو ته پته لګېدلې دلته کې راغلي دي څه نظر ساتي په دې باندې څه وایي خو دې سره سوشل ویلفیر تعاون وکړي ضلع انتظامیه وکړي حکومت یا د دوی دا کم ټیلنټ چې دی په میزاډیر کې هم کالج دی هغه هم کې ډېر ټیلنټډ خلک دي او دلته کې دام دی څه وایي جي په دې موقع باندې بالکل الف خان بي ماشاءالله چې دا ګورنمنت ټیکنیکل ووکیشنل سنټر چې کوم نن دا نمایش لګولې دی په ډریسنګ کې په بیوټیشن کې یا په الکتریکل سایډ باندې هلکانو څونه محنت کړی دی نو دا د ستاینې وړ دی او زه خو ډېر زیات خوشحاله یم ایز ا جرنالست دا مخکې هم زه راغلی یم او مونږ دا هایلایټ کړی دی او انشاءالله په دې سوچ راغلی یم ما چې د ماشومانو کوم هغه ماشومان چې هغه په دیهاتو کې دي او بېروزګار هغه د ادارې ته راغلي دي او هغه د نن هنرمند دي نو دا یوازې هنرمند نه شو هغې سره هغه ټوله محله هنرمنده چې ولې هغه ماشوم به هلته ځي هلته به خپل سنټر کولوي او هغه چې کوم ماشومان دي هغوی به هلته هغې چلغي نو که دا حکومت دې شي ته توجه ورکړه لکه مخکې د ووکیشنل ډېر لوی اهمیت حکومت په دې شي توجه خو زه افسوس کوم چې حکومت هغه توجه دې ته سپرېښې ده چې کومه مخکې په کار وه که حکومت دې شي توجه ورکړه او دا ماشومان چې کومې فارغ شي کو چاته سرکاري روزګار میلو نه شي نو که دوی له لږ غوندې هغوی قرضې بلا سود ورکړي یا ورله داسې پیسې ورکړي دوی له سنټرې په خپلو کلو کې کلو کړی نه نو زما په خیال بېروزګارۍ کې به انتهایي کمی وشي او دا ماشومان به په روزګار باندې شي او هغې سره به د ملک په ترقۍ کې یو ډېر اهم رول پلی شي او دې سره سره څنګه تا د سوشل ویلفیر بالکل دا یو دې سره ریلیټډ محکمه ده او دوی له پکار دي چې دا شیزونه خپل لاس کې ولي اگر چې هغوی هم خپل اکټیویټي په مختلف ایشوز باندې کوي د خواتینو په حقوقو باندې کوي که ومن ډے وي یا نور داسې کوم پروګرامونه کوي خو دا د ټونه غټ خبر ده چې په دې کې بېروزګاري ختمېږي نو سوشل ویلفیر پکار چې دې شي ډېره توجه ورکړي تاسو نن سودا هم پکې وکړه سودا څه متاثر بالکل جی بالکل ما چې وکتل او مونږ لکه ماشومان شته مونږ چې لاړ شو نور شاپینګ هغه شی چې کوم به مارکیټ کې په 8000 او په 9000 د هغې نه په هټ سټاپ کې په ښه شي کې په 2000 روپۍ صادر ما په دې وجه سودا مو چې د ماشومان انکریج هم شي او د بازار ډېر انتهایي مناسب قیمت کې په دې وجه ما سودا وکړله ډېره زیاته مننه کتونکو دغه نننۍ زموږ پروګرام چې تاسو ته موږ دغه فیمیل زموږ دغه بچې خویندې د هغوی هغه ټیلنټ هغوی سره موږ خبرې اترې وکړې دغه شانتې په دې پروګرام کې تاسو دا نور هر څه ګورئ چې دلته کې د میل چې کم دی کم کاوش دی د هغې موږ ستاینه کوو هنر دی سکل دی دا زده کې دلته کې راشئ موقع نه پیدا والی شپږ میاشتو کې تاسو ته ښه نه ښه قصب چې کم دی هغه ښیي په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ ډېره مننه خوشحاله